بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، د CMD کورس یو ځل بیا شروع کوو او نن یې 30مه ویډیو ده. 29مه ویډیو کې ما د CMD کورس فای کړې وه. فکس یو کال پس زه نن 30مه ویډیو ریکارډ کوم او تاسو ته ما ویلي وو ملګرو چې اخري ویډیو په دې معنی نه ده چې زه به نور علم نه ترلاسه کوم. که چېرته مې د CMD په هکله نوي څه زده کړل، زه بیا هم راځم او اخرنۍ ویډیو به هم پرته او مخکې به کار کوو. فکس یو کال په جریان کې ما د CMD ډېر نوي څه زده کړل چې یو کال مخکې مو لا نه و زده کړي او زیاتره مې د خپلو زده کوونکو څخه زده کړل. مننه له تاسو څخه. زه ستاسو پیشنهادونو ته بلکل سترګې په لار یم ملګرو. نو یو کال وروسته زه راځم او 30مه ویډیو ریکارډ کوم او تقریبا انشاءالله دا کورس زه کوی شم 50مه ویډیو ته ورسوم. نو پاتې شئ موږ سره او مخکې ځو انشاءالله. خو یاد ساتئ هغه ملګري چې تر دې ځای پورې را رسېدلي دي، تر 29مې ویډیو پورې، هغې د CMD کورس بلکل مکمل کړی دی او ډېر څه یې زده کړي دي. خو ملګرو، که چېرې تاسو د نیټورک زده کوونکي یاست، نیټورکینګ ستاسو فیلډ وي، نو بیا مخکې موږ سره دا کورس تعقیب کړئ. خو که چېرې تاسو نیټورکینګ زده کوونکي نه یاستئ، نو بیا به مو دا مخکې کمانډونه ډېر زیات په اضاف کړي، ولې چې هلته باید تاسو سره د نیټورک څه نه څه علم وي. لکه راتلونکي ویډیوګانو کې موږ ریموټ شټ ډاون کوو یا میپ نیټورک ډرایو کوو، نو هلته که تاسو په ویم ویر او ورچوالایزیشن او په دې شیانو او نیټورک باندې پوه نه شئ، بیا مو کمانډونه ډېر زیات خسته کوي. نو که چېرته عادي او یا د بلې کوم څانګې زده کوونکي یاستئ، نو همدلته یې پای ته ورسوئ. خو د نیټورک زده کوونکي دي ما سره مخ ته لاړ شي. انشاءالله دغه د CMD کورس تر 50مې ویډیو انشاءالله چې رسوو، نو لا پروفیشنل کمانډونو ته ورځو ملګرو او ډېر څه مخکې زده کوو. په دې یو کال په جریان کې ما ډېر څه زده کړي دي، نو غواړم د تاسو سره یې چې دی هغه شریک کړم. ملګرو، دا ډېر څه کې چې دی ما له تاسو هم ډېر څه زده کړي دي او انسان حتما باید هره ورځ نوي څه زده کړي. دا چې نن ته څنګه یې، سبا باید داسې ونه اوسي. سبا باید ته حتما څه نوي زده کړي او تا کې باید حتما څه نوي توپیرونه راغلي. نو ملګرو، موږ ستاسو پیشنهادونو ته سترګې په لار یو. تاسو کولی شئ موږ سره په سوشل میډیا کې، همدارنګه زموږ یوټیوب چینل سټار ماسټر افغان اکیډمي یا فیسبوک له لارې سید ماهر افغان یا ایمیل او یا هم تاسو کوئ واټساپ له لارې باندې موږ سره په دغه نمبر 0 باندې تاسو موږ سره خپل نظریات شریک کړئ. ملګرو، که چېرته تاسو زما په دې کورس کې زیاتره زده کوونکو ما ته خپلې غلطۍ وښودې چې زه باید اصلاح کړم او زه غواړم چې له تاسو زده کړم. زه نه غواړم چې سیم واوسم، غواړم نوي څه زده کړم. نو تاسو زما غلطۍ چې دغه کورس کې له ما شوي دي بلکل یې ما ته وښایئ. زه غواړم یو نوي څه زده کړم، زه غواړم چې غلط ونه اوسم، چې اصلاح شم. نو تاسو خپل نظریات موږ سره ملګرو شریکولی شئ او موږ ورته بلکل سترګې په لار یو ملګرو. نو راځئ د نن ورځې زه نوي کمانډونه چې غواړم تاسو سره شو کړمه، هغه دغه کمانډونه غواړو چې په دې باندې نن کار وکړو. نو راځئ چې یو یو درته وښایم. ملګرو، که زه چېرته زه به دا داسې کار وکړم چې بیخي به زه به CMD ته راشم، CMD ته، او زه به CD شمه، چینج ډایرکټري به کړمه ډیسکټاپ ته. زه غواړم چې د سکرین په سر یو فولډر جوړ کړم. زه لیکم MD ماهر خان. ګورئ، ماهر خان یو فولډر جوړ شو، خو ماهر خان جوړ نه شو، یوازې ماهر جوړ شو. دلته دا خان مخکې شته، زه به دا هم ډیلیټ کړم او دا ماهر به هم ډیلیټ کړم. د CMD دا قانون دی ملګرو چې کله زه MD لیکم، ماهر خان لیکم، د دې ماهر او خان ترمنځ فاصله شته، دا فاصله نه مني. نو دا یوازې MD اخلي، فولډر جوړوي، خو یوازې د ماهر په نامه درته. ګوره، اوس سره خان هم جوړ شو، خو بېل بېل یې جوړوي. صحیح ده ملګرو. خو که چېرته زه دا دواړه ډیلیټ کړم، زه راشم او وګینه دا بېل بېل نوم دی، زه ورته نه دا یو نوم دی، نو زه ورته MD. تاسو چې هر کله په CMD کې یو نوم ورکوئ او هغې منځ کې فاصله یي، نو بیا به یې حتما په کوټیشن کې اخلئ ملګرو. په څه کې به اخلئ؟ په کوټیشن. MD ماهر خان. اوس به د ماهر خان په نامه یو فولډر ماته جوړ کړي. که زه راشم MD جان خان، ګوره زه لیکم، نو یو راته فولډر راته جان جوړ کړو، بل راته خان جوړ کړو، او وګینه دا بېل بېل نومونه. زه ورته نه MD کوټیشن جان خان او بیا ته کوټیشن را بند کړه. نو د جان خان په نامه یو فولډر به ماته جوړ کړي. دغه دی. نو تاسو دا زده کړل چې کله تاسو په CMD کې داسې یو ډایرکټرۍ ته موو کیږئ
لکه فور ایگزامپل تاسو یو ډایرکټري ته موو کیږئ او د ډایرکټري نوم دی داسې نوم دی چې 2 حروفونه جوړ د په منځ کې فاصله شته نو تاسو بدلته څه کوئ ملګرو دا به تاسو اخلئ په ډبل کوټیشن کې دا یو خبر تاسو زده کړه صحیح ده ملګرو بل خبر تاسو ته دا وښایم چې هغه دا ده چې فور ایگزامپل زه ای ډرایو ته لاړم اوس په ای ډرایو کې زه DIR کمانډ وهم دلته ما سره ډیر شیان دي زه اوس غواړم ګورئ ملګرو چیش ته لاړ شم زه غواړم دلته نیټورک ریلیټډ ته لاړ شم نو زه CD وهم بیا لیکم نیټورک ریلیټډ ګوره نیټورک ریلیټډ ته راغلم صحیح شوه که زه پرې ایګزټ کېږم نو شاته ځم CD ډاټ ډاټ په توګه باندې نو زه نه غواړم چې د نیټورک ریلیټډ هر څه دی زه څه وکړم همداسې ټایپ کړم زه NET لیکم نو ټیپ بټن وهم اټومیټیک خپله ورته ځي خیال مشتمل کړو نیټورک ریلیټډ از ناٹ ریکګنایز ها CD نیټورک ریلیټډ خیال مشتمل کړو زه اوس بیت CD ډاټ ډاټ شاته سم او DIR کمانډ ځاته وهمه ګوره دلته چې هر څه بوکس پر کمپیوټر دا یو ډایرکټري دی زه غواړم دې ته لاړ شم نو زه به CD وهمه او اوس به بوک نو زه به راټول لیکم نه BO لیکه دومره حرف چې بل په هغې باندې نو شروع شوی صحیح شوه او ټیپ بټن ووهه خپله یې درته کمپلیټ کوي بیا د دې کې DIR کمانډ وهم چې دلته چې دلته ما سره فایلونه دي CD او ټکې شاته ځمه دلته بیا DIR کمانډ وهمه نو دې کې تاسو غواړئ هر څه ته لاړ لکه زه غواړم نیو BCS ته لاړ شم نو CD وهمه او نیو لیکم او سمپل ټیب وهمه ګوره نو د ټیپ په واسطه تاسو د هر څه تکمیلیږي دا یو ډېر ښه خاصیت دی د CMD دا هم تاسو زده کړو MD کله غواړئ داسې 2 حروف باندې فولډر جوړ کړئ یو بل فایل جوړ کړئ چې د هغې منځ کې فاصله نو کوټیشن منځ کې به یې اخلئ او ټیپ کمانډ تاسو سره چې دی دغه تاسو سره دا نوم مکملئ چې تاسو سره دغه ډایرکټري کوم فولډر پرتی د هغې نوم تاسو سره مکملئ صحیح ده ملګرو بل دی کنټرول شفټ انټر دا څه کار کوي ګوره که چېرته زه راشم ملګرو او په سرچ کې ولیکم CMD او ډایرکټ انټر کړمه نو ګوره CMD ما سره خلاصه شوه خو عادي اډمنسټریټر نه ده ځینې وخت کې زه غواړم CMD اډمنسټریټر خلاص کړم نو بیا به داسې کار کوم چې CMD ته به راځم رایټ کلیک به پرې کوم او رن از اډمنسټریټر به کوم او یس کوم به ګوره اوس اډمنسټریټر په توګه خلاصه شوه خو که غواړم دا کار زه بل طریقې له لارې وکړم نو بیا داسې کار وکړئ CMD ولیکئ ډایرکټ انټر مه ووهئ کنټرول شفټ انټر ووهئ او دا یس کوي نو ګوره تاسو ته CMD څنګه خلاصه شوه اډمنسټریټر یو ځل بیا وایم سرچ ته به راشئ CMD به ولیکئ ډایرکټ انټر مه ووهئ کنټرول شفټ انټر ووهئ او دلته راشئ دا یس کوي نو تاسو ته CMD څنګه خلاصه شوه تاسو ته CMD خلاصه شوه از اډمنسټریټر د دغه راخوا نور څه دي ملګرو تاسو غواړئ د یو کمانډ باره کې معلومات ترلاسه کړئ تاسو کولی شئ د کمانډ نه مخکې ولیکئ DIR او بیا هغه کمانډ ولیکئ او یا اول هغه کمانډ ولیکئ او بیا پسې سلاش کوېشن مارک واچوئ دا به تاسو دا وښیي چې دغه کمانډ سره نور کم اټریبیوټ استعمالیږي یا کم ارګومنټ سره استعمالیږي ګوره زه CMD ته راځم دلته لیکم DIR او یو کمانډ دی د شټ ډاون په نامه دا انټر کړه DIR shut down ها زه لیکم shut down question mark په ډېرې بخښنې سره دا کمانډ DIR نه دی زما بیخي فکر نه شوی دا کمانډ ما څنګه دلته لیکلی دا کمانډ دی هیلپ دلته به تاسو هیلپ لیکئ ملګرو څه به لیکئ هیلپ به لیکئ DIR کمانډ نه دی زه دلته راځم هیلپ او دلته به ولیکم چې شی د شټ ډاون په هکله ماته هیلپ راکړه ګوره د شټ ډاون کمانډ په هکله ماته هیلپ راکړل چې د شټ ډاون سره تاسو څومره ارګومنټ استعمالولی شئ او هر څه د څه معنا لري صحیح ده ملګرو او دلته تاسو کولی شئ چې ولیکئ شټ ډاون سلاش کوېشن مارک معنا د شټ ډاون پسې زه څه شی ولیکم تاسو ته هر څه ښایي چې تاسو باید څه ولیکئ ګورئ ټول ارګومنټ تاسو دلته ښایي نو تاسو کولی شئ چې دلته هیلپ واچوئ بیا کمانډ ولیکئ او یا کمانډ واچوئ بیا پسې سلاش ولیکئ او یو کوېشن مارک واچوئ نو دغې لارې تاسو ته دغسې ښایي ملګرو نو هیله لرم چې د نن ورځې کمانډونه باندې پوه شوي یاستئ ملګرو زه ویډیو نه ایډیټ کوم او نه ترې غلطۍ وباسم نه اصلاح کوم ډایرکټ په ډایرکټ زه ویډیو جګوم ځکه د ایډیټینګ دپاره دومره ډېر وخت لګېږي چې هغومره وخت کافي اندازه وخت موږ نه لرو نو زه غواړم چې یوازې تاسو ته یو څه وښایم او انشاءالله زه خپل هدف ترلاسه کوم ځکه څومره زده کوونکي چې موږ ته فیډبیک راکوي زه ډېر زیات خوشحاله کېږم نو مننه ملګرو خیر اوسئ او کورس موږ سره تعقیب کړئ انشاءالله
یو ځل بیا د سی ام ډي کورس تر بله حده پورې وړو. خو که چېرته د نیټورک زده کوونکي یاستئ حتما یې تعقیب کړئ ځکه تاسو به ډېر زیات ګټه وکړي. اوکې انشاءالله راتلونکي ویډیو کې به بیا ملاقات کیږي. ګډ بای فور ناو.